ملګری دا خبره اوري خلک یې چې خټک چې مړاوي وی چې بوټي پرې وی اوتړې پړي سره ډولکای اوتړ غواب یې خپل مړېږي او توسې دا بوډا وکسی یې دا بوډا وکسی سره مس بوډا دا شیخو نشته زړه خو شته کنه خو په خټاک دا یا ځکه ایلی دی یلې چې خټاک چې مړاوي یلا بوټي ته وی اوتړې بیا وی ته ډولکای ژغوي بیا مړېږي ایس دا بوډا وکسا که دغه پښې وا اوس یې پښې نشته که دا د یوې ریکټ پورې تړله وه ډلکای ژغېدا دا نه مړېده دغته اوکسه اوکسه اوته غریب ته لسونه څرنګې شوروي اوکسه اوته دا دا اوکسه ریخ سړی ده اوته اوکسه څرنګې ګډېږي دا خټاک ده ورور مې ټیک ده شغل خو هر سړی لري زړه خو ستي ورېر مې خو خټکې نه یلی داسې وي چې خټک چې مړوی ویله بیا بوټي پورې اوتړه بیا ډلکای ژغوه.